السلام عليكم جران ملګرو رواني ما تاسو به چې دا واده ماته روان دي خو واده ته نیم روان زمونږ د خوب ملګری د یاسین ملک د ریسټورنټ اوپننګ دی نن هغه رواني ما د خیر سره وداري ډیر نږدې مزګ چې موږ نږدې دي نو تاسو ته خیمه چلته سالات روان دي او سنې دي او مزي وکه موږ پوره ویلا ګور دا ر ملګرو راو رسیدم هغه مخامد یاسین هوټل دی فرشت غوبل دی پکې دي کې بسنګ اوس نو زم الله دې خیر وکړي
دا مالا بسوك يا ريت الامريان هلكا منجنا ديخو چيتا لتين لولي چيتا هتين وبوري ده وطر شلارم كلها هذا يا سنة تطوز كوالا هاي Vibration with Somo. Slush Mohe. عمل کرو دا وخت موږ راغلیو د یاسین دی رستورانت ته او بدا زمونږ یار دوست دی ملګری دی په تاسو سره موږ ملاو شو ماشاءالله ډیر زبردست دی او نو چې کم دی کنه بس پنځه واچو کنه چې ملګری پنځه راځي ترنګو کې پنځه راځي جذبه د ابراهیم د زمانیت مسلمان زما ایمان دی چې بوتان به له کعبې نه وځي کبکلي مونږ خو پښتانه یو ګنې ستا هېرول دومره اسان لکه چپلې چې د زدا ته چې اوس ګیلې کې رو چې اوس وګې مو روټې نه نه مونږ یو ورځ مردان ته درغلی وو سو ګنټې نه استو بیا هم په دې پروګرام نه مخ بوت لا شی لټ دغه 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 منو رستورانت راتلو خبر نو چې ګورم د رستورانت په چمن ولاړ مې دا چا اغوستو خلکو چت کړو و خان دوس و خان دا و خان وی خان در بس پټ دا اورک تجا اورک تجا ماشاء الله ماشاء الله ایکسٹریم سم دیکھ نا بہترین یار کڑو بیم روشو کڑو بہترین بیا سم چاول کڑو پلاو اگر اغیر ہم کو لے بیام کباب کڑو اگر اغیر پاسا بیام فش کڑو بہترین دو ہم یاش تو ان شاء الله پشاور کے یاسین ملک ریسٹورنٹ دا مقابلے بندے زبردست خوراک یار کا بری پولو تا شادی ما کلا نو خور ډیر زبردست روشم ډیر مزیدار ډیر زبردست ډیر سپیشل خوراک وو ډیر یونیک خوراک وو او زما دومره ایکسپیکټیشن نو چې دا خوراک وو زبردست دی او ډیر زیات کولې او ماحول ډیر زبردست دی تاسو ته ویزیټ کولې کې مین رنگ روډ نیر نثار پیلس ملک یاسین ریسٹورنٹ پشاور او په دې اوس څنګه
سبسكرايب لايك ان شاء الله بيبقى قبل الله.